De news spre cine le dun cu Assalamu alaikum studii meșe pe mucăret aza lanjo mehimu khabarunota. Hamid Karzai vai Pakistan de Afganan pe ruran de khpal navara chaland khatam kri. Pohwani ulas mashar Hamid Karzai vai le ci Pakistan de la Afganan sar khpal narava chaland pai tawara se vi. Pohwani ulas mashar Hamid Karzai pe turkham ke de wa Afgan de wajal ki du paada poh par kade la mea ke vele ci da khwara khwashinaun ki pekha da. د دې په خبره پاکستان پورستوي کې په سپین بولداک او ترخم کې له افغانانو سره خورا نوړه چلند پیل کړی دی چې د هیڅ لوري په ګټه نه دی. هغه پر پاکستانی لوري غږ کړی چې د افغانانو پر وړاندې خپلو نروا کړنو ته د پای ټکی کیږدي او په وینا یې د ورورګلوۍ لار دې خپله کړې. هغه د نوي حکومت پر مشرتبه هم غږ کړی چې افغانانو ته د ښه ژوند زمینه برابره کړي څو دوی پردیو هیوادونو ته تګ ته اړ نه شي. بلور ته اروپایي ټولنه له افغانستان سره د 40 میلیونه یورو مرسته کوي. اروپایي ټولنه په افغانستان کې د ګوزن ضد واکسین د کمپاین د تطبیق او د ماشومانو د ملاتړ لپاره 40 میلیونه یورو مالی مرسته کوي. د ماشومانو د ملاتړ لپاره د ملګرو ملتونو مرستندویه صندوق یا یونیسف نن په یوه اعلامیه کې د اروپایي ټولنې د دغو مرستو خبر ورکړ. په اعلامیه کې ویل شوي چې په افغانستان کې د اقتصادي وضعیت له خرابېدو سره په دغه هیواد کې ماشومان له تاوتریخوالي او نورو ګواښونو سره مخامخ دي. په اعلامیه کې ویل شوي چې زیات ماشومان او ځوانان داسې احساسوي چې اړ دي کار وکړي او ځینې یې له افغانستان نه بهر خطرناکو سفرونو ته زړه ښه کوي. او په پنجشیر کې د ترافیکي پیښې له امله 15 طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې. په پنجشیر کې د طالبانو چرواکي وایي په یوه ټرافیکي پیښې کې یو طالب مړ شوی او څلور تنه نورې ټپیان شوي دي. د دغه ولایت لپاره د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور رئیس مولوي نصرالله ملکزاده نن ازادې راډیو ته وویل د پنجشیر د مرکز په مربوطاتو کې د چلوونکي د بې احتیاطۍ له کبله د ورنجر ډوله موټر د اوښتو په پیښه کې دغه مرګ ژوبله پیښه شوه. قدرمنو دوستانو له مالته مو مننه.